سر نوی کوم سر کې چې مینا د حضرت نبی سرور نوی کوم سر کې چې مینا د حضرت نبی سرور نوی خدای کو هغه سر خو په سرونو کې څه سر نوی کوم سر کې چې مینا د د ژوند لار د حضرت نبی سرور نوی. قدرمنو اوریدونکو اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته. پاک نبی غلام نبی ورک شه هغه قام چې ظالمان پکې بدنام نبی د ژوند لار ورک شه هغه کلی چې جومات کې امام نوی ورک شه هغه کلی چې جومات کې امام نوی رنگ هغه ولس شه محمد چې رهبر نوی قرآن هغه وطن شه چې خبر په خیر و شر نوی رنگ هغه ولس شه محمد چې رهبر نوی قرآن هغه وطن شه چې خبر په خیر و شر نوی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د الله رب العزت د دښمنانو څو عبرتناکه واقعې. ابولهب د الله رب العزت هغه لوی دښمن دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تره و چې د ده اصلي نوم عبدالعزا او د عبدالمطلب زوی. الله رب العزت ابولهب ته ډیر مال او دولت ورکړی و او د سیرت کتابونه لیکي چې ابولهب ډیر خوش صورته انسان و او ابولهب به ځکه ورته ویلي چې د لهب معنا د اور سرې لمبې نو هغه هم سورچکی انسان و د رنګه سور و نو ځکه دا په دې نوم باندې مشهور شه هغه ته ابولهب ویلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورو ترونو نه د ده طبیعت ډیر مختلف و. د اسلام د شروع نه تر مرګه پورې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره سخته دښمني وکړه او د ده دوه زامن و، یو په نامه د عتبه او بل په نامه د عتیبه. دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کلک دښمنان ول. خو پیغمبر علیه الصلاة وسلام د خپل دوه لورګانې یوه رقیه او بله کلثوم دا دواړه د ابولهب زمنو ته په نکاح ورکړې وې په دې خاطر چې کیدای شي په دې سره د دوی اصلاح وشي او د اسلام مقدس دین باندې مشرف شي. لکن هغو بدبختو او د اسلام دښمنانو تل لپاره به سهار او ماښام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لورګانو ته د طلاق اخطارونه ورکول او بالآخره د ابولهب مشر زوی عتبه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ته طلاق ورکه او د پیغمبر علیه الصلاة وسلام په شان کې ګستاخي وکړه. نعوذ بالله د رسول الله مخ ته لاړې او توکانې تو کړل. هغه د رسول الله مخ ته ونه رسېدل. پیغمبر علیه الصلاة وسلام ډیر خفه شه او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په شان کې بددعایي وکړه، ښیرې وکړې چې یا الله یو سپی د خپلو سپیو نه په دې عتبه باندې مسلط کړه. څو ورځې بعد شام ته په سفر باندې روان و. خپلو ملګرو سره چې هلته یو زمری راښکاره شو. دا پوه شه چې د رسول الله دعا زما په حق کې قبوله ده، دا زمری ما نه پرېږدي. ملګرو چې څومره دې ته اطمینان ورکوه خو دا په اطمینان کې نه راته. ملګري ترې چاپېره شول او دا یې منځ کې ویده که خو هغه زمری راغی هلته د عتبه ټوټه ټوټه که. رسول الله صلی الله علیه وسلم بددعایي او ښیرې د هغه په حق کې قبولې کړې وې. الله او څه وګورئ چې الله رب العزت د دین د دښمنانو نه د حیواناتو په ذریعه باندې هم انتقام اخلي. که موږ الله ته تابع شو، د الله اوامر او د الله احکام ومنو، د الله اوامرو ته غاړه کیدو، دا ټول حیوانات به زموږ په خدمت کې
په عتبه غوندې که څوک د دین نه وګرځي د الله او د الله د رسول دشمني او دښمني غوره کړي خو الله رب العزت بیا د خپل په حیواناتو باندې د هغه نه انتقام اخلي او هغه ټوټه ټوټه کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عادت و چې په هر ځای کې به د الله د وحدانیت دعوت خلکو ته ورکول او خلک به د بتپرستي او د شرک نه منع کول. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذوالمجاز غونډۍ ته لاړه او هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته دا اعلان وکړه چې قولو لا اله الا الله تفلحو، تاسو دا کلمه ووایه چې نشته دی معبود مګر پرته د الله نه، تاسو به رستګار او کامیاب یئ. خو ابولهب بدبخت رسول الله پسې را روان و او په خپل لاس کې کاڼي او تیږې نیولې وې او رسول الله ورباندې به د کاڼو ګزارونه کول او دا به یې ورته ویلې چې هلاکت دی تا لپاره، آیا دې خبرې لپاره تا موږ جمع کړي یو؟ او ابولهب به خلکو ته ویلې چې تاسو د دې خبره مه منئ، دا دروغجن دی. علامه آلوسی په خپل تفسیر روح المانی کې لیکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې دومره په کاڼو او په تیږو وویشت چې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام د ټول بدن نه وینې روانې وي. الله رب العزت د ابولهب د تباهی لپاره او د سرزنش لپاره په قرآن کې صورت نازل کړ چې په کومو لاسونو تا محمد صلی الله علیه وسلم ویشتلی دی نو دا لاسونه د الله درته هلاک کړي، دا لاسونه دې هلاک شي. نو انجام یې دا شو چې کله د جنگ بدر اعلان وشه وروسته د هجرت نه چې رسول الله مدینې ته لاړه نو ابولهب په خپله مکه کې پاتې شه او په خپل ځای عاص بن هشام ولیږه چې کله خلک د جنگ بدر نه بیرته راغلل او هلته ډېر تلفات هم ورکړل او یادنې سرداران یې هلته مردار شول. الله رب العزت په ابولهب باندې د طاعون مرض راوست، د ده په بدن باندې یوه دانه وختله او دا داسې مرض و چې ساري و چې څوک به ورنږدې کېدل یا هغه ته به لاس وروړه دا مرض به هغه ته هم ورته. خو د ده دوه زامن و چې عتبه او عتیبه و، دا د کور نه لرې او په بیله کوټه کې پرېښوده. خپلوان یې د دې پوښتنې نه راتلل، ویرېدل چې د ابولهب مرض په موږ باندې ونه لګیږي او په داسې ذلیل حالت کې دا مردار شه مړ شه. او پوره 3 ورځې د دې دوستان او اقارب د دې مړي ته نږدې کېدل. بیا یو حبشي غلام ته څه پیسې ورکړې او په کرایه یوې کندې طرف ته راوښکه او هلته په دې باندې خاورې واړولې. قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، د الله او د الله د رسول دښمني او د دین او د اهل الله دښمني، څوک چې دوی سره دښمني کوي د هغو انجام به هم داسې وي لکه کومه انجام چې د ابولهب و. ابولهب سره سرداري هم وه، هغه سره مال دولت هم و، جسمانی طاقت او خوبصورتي ورسره هم وه، ښایسته هم و، هغه سره د هیڅ شي کمی نه وه. او چې د الله اطاعت هغه سره نه و، هغه سره د رسول الله مخالفت و، نو انجام دا شو چې د هغه مړي ته کفن هم نصیب نشو بلکې بغیر د کفن نه په یوې کندې کې د حیوان غوندې غذار شه او په آخرت کې هم د الله رب العزت په دردناک عذاب کې دا گرفتار دی. تبت یدا ابي لهب وتب. نو دا د دین او د انسانیت دښمنان دي چې الله رب العزت یې په خپل عذاب کې داسې ګرفتاروي، هم دنیا ورته ذلیله کړي او هم آخرت ورته ذلیل کړي. د عربو د کفارو بل سردار و چې په خپل کفر کې ډیر سخت و، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت لپاره څو صحابه کرام هغه ته ولیږل چې هغه ته د دین اسلام دعوت ورکوي، چې هغه د الله په وحدانیت باندې اقرار وکړي، شرک او بدبختی دین سره او اسلام سره پرېږدي، خپل دښمني پرېږدي. کله صحابه کرام ورغلل نو هغه د الله رب العزت په شان کې ډیره سخته ګستاخي وکړه او دا ورته ویلي چې الله کم ځای کې دی او الله څنګه دی، دا د سپینو زرو نه جوړ دی، د سرو زرو نه جوړ دی او که د اوسپنې نه جوړ دی. صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې کله دا سپک الفاظ د دې بدبخته د ژبې نه واورېدل نو په ژړا شول او محمد رسول الله مجلس ته راغلل. رسول الله ته یې قصه وکړه چې د ده په شان ګستاخ او کافره انسان تر نن ورځې پورې موږ چیرته نه دی لیدلی. رسول الله دا صحابه بیا ولیږل، دویم ځل کې بیا هم د الله په شان کې سپک الفاظ استعمال کړل، بیا صحابه کرام رسول الله ته راغلل، دریم ځل رسول الله بیا ورولېږل، په دریم ځل بیا هم دې بدبخته د الفاظ استعمال کړل.
بالاخره د صحابه و کرام سره جنگ ته تیار شول، خو صحابه و کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاد موافق صبر او تحمل کوه چې ناڅاپه په آسمان کې برېښنا شوه، خو د آسمان نه یو کاڼی او یوه تیږه راګزاره شوه، د تندر په شکل او د ده کافر په سر باندې ولګېده او په ټول بدن اور ولګېد او د ایرو یوه ډیرۍ د دې بدبخته انسان نه جوړه شوه. صحابه و کرامو دا حالت ولیده، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته راغلل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دوی ولیدل، رسول الله ورته چې د الله دښمن پسې چې تاسو دعوت لره تللي وئ، نو د الله رب العزت تندر هغه تباه او برباد که. صحابه و کرام ویل چې د الله رسوله ته خو عالم الغیب نه یې، تا ته څنګه معلومات شه؟ رسول الله ورته چې ما ته د وحی په ذریعه معلومه شوه چې الله رب العزت د خپله دښمن تباه که. هر هغه څوک چې د الله دین سره دښمني کوي او په ظلم او بدبختی کې ژوند کوي، اهل الله سره دښمني کوي، الله به همداسې تباه کوي لکه څنګه چې دا ظالمان الله تباه کړل. نن هم د امیه بن خلف او د ابولهب غوندې کفار موجود دي او تل لپاره اسلام او مسلمانانو باندې ملنډې وهي او د اسلام په شان کې سپکاوی کوي او د دیو بدبختو پلیت لاسونه د مسلمانانو په وینه سره دي. د دیو انجام به هم دغسې لکه څنګه چې الله هغوی په خپل قهر و غضب کې ګرفتاره کړل. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري، په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. مینا د الله د پاک نبی په اطاعت کې ده، خدای ګوچې ښېګڼه د الله په عبادت کې ده، اصل کې خبره خو د زړه په محبت کې ده، نه په منډو ترړو د سرو سپینو په دولت کې ده، نه په منډو ترړو د سرو سپینو په دولت کې ده، لوړ د نظمه کې د هر چا چې پیغمبر نه وي، خدای چې داسې زړه کې دا ایمان ټکی اثر نه وي، خدای چې داسې زړه کې دا ایمان ټکی اثر نه وي. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. حجاج بن یوسف نوم به تاسو اوریدلی وي او د هغه انجام نه به اوس هم خبر شئ. حجاج بن یوسف هغه انسان و چې عبدالملک د مکې او مدینې او طایف قاضي مقرر کړی و او څه وخت وروسته یې بیا هغه عراق ته لیږلی او په کوفه کې هغه هلته استوګنه اختیاره کړه او په کوفه کې اوسېده. د حجاج بن یوسف په زمانه کې اسلام دومره ترقي وکړه چې اسلامي فتوحات عین تر سند او هند پورې ورسېدل، تر دې چې مجاهدین چین ته هم ورسېدل. او حجاج بن یوسف هغه انسان و چې هغه قرآن ته اعراب ورکړل. زوار او زیر او پیښ دا حجاج بن یوسف په قرآن باندې ایښي دي. الله تعالی دې ته ډیر فصاحت او بلاغت ورکړی و او ډیر شجاع او زړور او حافظ د قرآن و او د جهاد د فتوحاتو ډیر حریص و. خو دا ټول ښه صفتونه چې په ده کې موجود و، نو یو بد عمل چې ظلم دی هغه په دې کې هم موجود و. سره د دې ښه صفتونو دا ظالم و، خو ظلم د دې هغه ټول صفتونه پټ کړل، په آخر کې د الله رب العزت په قهر و غضب کې گرفتار شو. یو طرف ته به موسی بن نصیر او همدارنګه محمد بن قاسم د کفارو سره جنگ کوه او بل طرف ته به حجاج بن یوسف د عالمانو او د نیکانو خلکو خلاف خپله وسله استعمالوله او دوی به شهیدانول. علامه ابن کثیر په خپل کتاب کې لیکي بدایه و نهایت چې حجاج بن یوسف په خپل ژوند کې 1,60,000 مسلمانان وجلي ول، 1,60,000 مسلمانان په شهادت رسولي ول او داسې بندیخانې دې جوړې کړې وې چې په یو بندیخانه کې به 80,000 کسان پراته ول او نهایت ظلمونه به دې بدبخته په هغو باندې کول. او آخري ظلم د دې بدبخته نه دا وشه چې یو عظیمشان تابعي او لوی عابد حضرت سعید بن جبیر دې په شهادت ورسوه. په مکه مکرمه کې دا په شهادت ورسوه. نو په کومه ورځ چې دې سعید بن جبیر په شهادت ورسوه، هغې ورځې نه بعد دا نفسیاني مریض شو، په زړه کې ډار پیدا شو. هغه شجاعت او بهادري چې دې درلودله هغه ټوله دې نه ختمه شوه. او کله به چې ویده شو نو سعید بن جبیر ورته په خوب کې راغی او ورته به ویلې چې د الله دښمنه
تا زه په څه ګناه باندې ووژلم، په څه ګناه دې زه قتل کړم. نو چې کله به اوده شه سعید بن جبیر به دې ته په خوب کې راته. آخر دا چې هغه د ویرې نه نور ویده کېدلی نه شه، خوب ورک شه ترې، د هغه سکون ختم شه او په هغه باندې زمحریر مرض ولګېده چې د هغه بدن او د هغه جسم د واورې په شان به یخ و. د حجاج بن یوسف دوستانو او د هغه خپلوانو به هغه ته اور بلکه او دا به اور ته نږدې کېنولو، بدن به یې سوځېده خو دې به د ګرمي احساس نه کوه، د دې بدن به نه ګرمېده. ډېر حکیمان او طبیبان یې د دنیا ورته راټول کړل خو چا سره د دې علاج نه و. کله چې د حکیمانو ناامیده شه نو حسن بصري ته یې احوال ولیږه چې ته دلته راشه. حسن بصري راغی نو حجاج بن یوسف ورته ویلې چې ته ما ته دعا وکړه چې الله معافي کړي، ما ته شفا راکړي. حسن بصري چې کله د دې حالات ولیده نو په ژړا شه او ورته ویلې قد نفیتک ان تتطعر للصالحین. حسن بصري ورته ویلې چې ما خو تا ته ویلي و چې ته په نیکانو باندې ظلم مه کوه، هغو سره ډېر چیړ او چاړ مه کوه. علما لیکي په ځانګړې توګه علامه ابن کثیر 40 ورځې ژوندی و او بیا په افسوسناک مرګ باندې دا مړ شه. نو څوک چې د الله دوستان قتلوي، د الله د دوستانو سره او د دین سره دښمني کوي او ظلم کوي، چې څومره نیکي یې هم کړي وي الله رب العزت به په خپل قهر و غضب کې ګرفتاره کړي. د قارون انجام به تاسو هم اوریدلی وي. دا بل دښمن دی د الله. قارون د حضرت موسی علیه السلام د تره زوی و او دا هم ډیر نهایته خوبصورته او خوشصورته انسان و. بني اسرائیل د قارون د حسن و جمال نه دومره متاثره شوي ول چې ده ته به منور ویلو. او بل صفت پکې دا و چې په بني اسرائیلو کې دا د تورات عالم و، نو خلکو به د قارون ډیر زیات احترام کولو. او په بني اسرائیلو کې د دې نه لوی مالدار بل څوک نه و چې الله رب العزت په خپل کلام کې د دې ذکر هم کړی دی چې یوې لویې ټولۍ او ډلې به د دې د خزانو کلیانې نشوې وړی. خو د ډیر د مالداري د وجې نه د دې حالات بدل شي او د سامري په شان منافق شه او د الله رب العزت په قهر و غضب کې گرفتاره شه. د موسی علیه السلام دښمني یې شروع کړه. کله چې په حضرت موسی علیه السلام د زکات حکم نازل شي نو موسی علیه السلام قارون ته ویلې چې د خپل د مال زکات ادا که. قارون ورته ویلې ښه، خو کله چې د خپل مال زکات حساب که، خپل مال حساب که او د هغه زکات یې راویست، هغه ډیر زیات مال و. چې کله دا د زکات مال وکوته په دې باندې بوج راغی چې زه دا څنګه د خپل مال نه وباسم او حضرت موسی علیه السلام ته یې ورکړم. نو په ده باندې بخل او حرص غالب شه او د زکات د ورکولو نه انکار وکړه او زه نه ورکوم. او په بني اسرائیلو کې دا تحریک شروع کړه چې موسی تاسو نه په چل او په فریب باندې د زکات په بهانه باندې ستاسو مالونه اخلي او غواړي چې تاسې غریبان کړي. موسی علیه السلام ته چې کله دا خبره ورسېده نو موسی علیه السلام ډېر غمجن شو، قدسي ونیو او دې بدبخته په دې باندې بسنه ونه کړه چې زکات یې ورنه که. موسی علیه السلام باندې تهمت ولګوه او یوې ښځې ته ډېرې پیسې ورکړې چې کله موسی علیه السلام تقریر او وعظ کوه ته په هغه باندې د زنا تهمت ولګوه. نو موسی علیه السلام وعظ و نصیحت کوه چې قارون راپورته شه او ورته ویلې چې ته هغه موسی یې چې ته مرتکب د زنا نعوذ بالله د فلانکۍ ښځې سره ګرځېدلی. نو موسی علیه السلام ویلې چې هغه ښځه راوله. چې کله هغه ښځه راغله موسی علیه السلام ته مخامخ شوه نو موسی علیه السلام ورته ویلې ستا دې د الله په نامه باندې قسم وي چې ته به رښتیا وایې، واقعیت څه ده؟ نو هغې ښځې ویلې چې قارون ما ته ډېر مال او دولت راکړی چې ته په حضرت موسی علیه السلام باندې تهمت ولګوه. نو حضرت موسی علیه السلام په سجده شوه او ویلې چې الله په قارون باندې خپل قهر او غضب نازل کړه. او بیا د سجدې نه پورته شه او اعلان یې وکړه چې څوک د قارون ملګري نو د قارون سره دې پاتې شي او کوم چې زما ملګري دي نو هغه دې زما طرف ته راشي. دوه خبیثان د قارون سره پاتې شول، نور ټول حضرت موسی علیه السلام طرف ته راغلل. او د تاریخ کتابونه لیکي، مفسرین هم لیکي چې د الله په حکم باندې حضرت موسی علیه السلام ځمکې ته حکم یې وکړه چې قارون ځان طرف ته کش که او ډوب یې کړه. نو ځمکې قارون تر زرګنو پورې ډوب که.
موسی ځمکې ته وویل چې نورې هم ډوب که او غرق یې که خسبې که ځمکې تر ملا پورې غرق که. نو قارون ډیر فریاد شروع که او هغه خپلولي چې حضرت موسی علیه السلام ته سره درلودله هغه یې واسطه پیش کړه، لکن موسی علیه السلام د قارون خبرې ته هیڅ توجه نه کړه تر دې چې الله رب العزت مکمل قارون په ځمکه کې خسف او غرق که، چېرته نن ورځې پورې هغه هم په ځمکه کې روان دی. هغه دوه ملګري چې د قارون پاتې شول نو هغوی خلکو ته ویل چې تاسو ته معلومات شته چې موسی علیه السلام قارون ته ولې بددعایي وکړه او په ځمکه کې ولې ډوب شه؟ دا د دې لپاره چې حضرت موسی علیه السلام د قارون ټول مال خپل کړي. چې کله حضرت موسی علیه السلام دا خبره واورېدله نو بیا یې الله ته سوال وکړه چې یا الله د قارون مال او دولت او د ده کور هم په ځمکه باندې ننباسه. نو الله رب العزت د قارون کور او د هغه سرمایه او کم جایداد چې درلودل هغه ټول الله په ځمکه باندې ننایستل او د هغه ټولې خزانې په ځمکه کې ډوبې شوې. قدرمنو اوریدونکو دا واقع موږ ته دا سبق راکوي چې الله رب العزت چاته مال ورکړی وي الله په هغه باندې امتحان کوي، هغه خپل ازمیښت کې راولي چې آیا دا په کبر و غرور او ظلم سره ژوند تیروي او که عاجزي کوي د الله حق په خپل مال کې ادا کوي او د الله په لاره کې لګوي. نو هغه چا چې د الله سره د الله رسول سره د دین سره علماو سره د دښمني صف ته راوتلي دي الله هم هغوی داسې تباه کړي لکه څنګه چې ابولهب، حجاج بن یوسف او قارون هلاک کړي دي. نن ورځ هم د اسلام او د انسانیت دښمنان ډیر دي او تل لپاره د دین او د اسلام په شان کې ګستاخي کوي، سپکې خبرې کوي. الله رب العزت به دوی هم داسې تباه کړي لکه څنګه چې مخکې د خپل سابقه او تیر شوي دښمنان تباه کړي په دې هیله. قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شي. مینا محبت محمد رسول الله سره، مینا د خپلا د رحمان رحیم الله سره، زړه تاشي د ننا بس په فضل د مولا سره، بیل دی به هیڅکله پیدا نشي د چا سره، بیل دی به هیڅکله پیدا نشي د چا سره، نشي نا امید که د زرګ د لښکر نوي هم ربام کوا چې د شیطان باندې رهبر نوي، نشي نا امید که د زرګ د لښکر نوي هم ربام کوا چې د شیطان باندې رهبر نوي، هم ربام کوا چې د شیطان باندې رهبر نوي. خدای دو هغه سر خو په سرونو کې څه سر نوي، کوم سر کې چې مینا د حضرت نبي سرور نوي، کوم سر کې چې مینا د حضرت نبي سرور نوي.